أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم څنګه چې سائل صاحب وايي چې یاره خون کوي سائل پښتانه یاران سلزله خپشي خو بیلیږي نه نن هغه یاران یو ځای شوی دي چې هغه خپشي نه دي خو زندگی هغه منډو ترلو جدای کړی وي دي 2000 بیج ګورنمنت های سکول جوړ هغه سټوډنټان چې هغه ماشومان چې نن د زندگی په خو اودو باندې دي څوک ډاکټران دي څوک استادان دي څوک انجینران دي په مختلف اودو باندې دي او کېدې چې یاره څوک پکې بار ملکونو تللي او د هغې د یو ځای کېدو سیره چې ده هغه په سمرګرو په سر باندې ده او د هغوی نه تپوس کوو چې یاره هغه په دې حواله باندې څه ویل غواړي د هغوی ذهن کې دا څنګه راله او هغوی نن د خپل ځان سره سره د خپلې ملګرتیا سره سره خپل هغه استادان هم انوایټ کړي دي او هغوی ته دعوت ورکړی دی او د خپلې خوشحالۍ په دې لمحه کې هغه یوځای کړي دي. ډاکټر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام سلطان منیر، ډیره ډیره مهرباني، شکریہ چې تاسو دې پروګرام درالې خپلای مول ورکړه. ډاکټر صاحب تاسو وایئ چې را صدا سے سوچ ملرلو چیرہ نا دمر خکل میں پھل نہ یوز ادین ہم وقت من انٹرویو ان ورکڑے سلطان منیر صاحب من تل پشاور دا حال تا مرگری تقریبا 35 30 سال لاگی شیو واگی بیا یوز ایکچول نو واگی تم وقت بیا پسواد کے پروگرام مو چاغ من وقت نو من چول نو من خپل مرگری راٹول کو دا شان گروپ جوڑ کو لو گروپ نہ بعد بیا من یوز شو او ان شاء اللہ تعالی غورز نندا چمنگ دایینو درته وی چیرہ مرگری دا اگے بیج مرگری چیزی ٹول موجود دی او کنا سب کی غیر موجود ہم بالکل چکم مرگری دی دو پک وپات شوی دی اللہ پاک دغو بہ نیاز محمد خان تنم دی بغ زمان بھائی او لا من چکم استادان محترم دی اغم ٹول موجود دی یو استاد سے پک وپات شوی دی محمد امین استاد صاحب اللہ پاک دغو بہ لمنگ سا مرگری بار دی اگے زمنگ سر مالی تاونم کڑے زکہ چیر دے پروگرام نہ پارا بیا لا مالی ضرورت می نو ٹول مرگرو پک کڑے خبر چکم مرگری دی پک خصوصی کڑے دے سب در سوال غواڑے چیرہ دور کم محفل دے رکھ کنے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلطان منیری استاذ دل تبر تک ډیره مهربانی لمخ ساته بس مون خدا ملګری ماشاءالله ډیر وخت پس یو ځای شو او ډیر د خوشاله مو غدا ماشاءالله او زما په خیال د دې خو زه د خوشاله اړو سوېلې نشم ډیر مطلب استادان زمو چې کما غ استادانو پدې کې زمونږ غد و ملګری نصیب زمان چې څنګه وي پات شو یو دی الله وبخي او محمد امین استاد سب الله دی وبخي بس نه ډیره مهربانی او د کتون کو کم چې مسافر دي زموږ ملګری دا غوډي رډي شکریا او دادا ځکه خبر چې پای وخت کې مونږه عملی ژوند ته نور غلي هغه زموږ د ماشوب توم ژوندو میچورټی نه وا وڅ کم ژوند به غړي غړي غړ فرق ته مونږ زموږ عملی ژوند ته راغلی مونږ د بچوب لارن شو یو او دغه شان نو پاګ ژوند به دي ژوند کړي غړ فرق ته ډیر احساس پک انسان ته وشي چې پای وخت کې مونږ مور د پلار به مونږ لګټه کوله مشرور به کوله وڅ په خپل مونږ د دې جوګیو چې مونږ خپل بچو لګټو وګو زموږ به کې او دوه ملګری مو پات شي دي بغزمان او نیا صاحب اللہ دے غو بخی تم بکے استاد مو پات شوی محمد امین استاد صاحب غدم اللہ بخی دے درجات بلند کی تم ڈیر مرگری وپارن کنٹریز پہ یو ای کی دی گلوز خان صاحب داغا والی صاحب راغلے ولیج کونسل گراڑے چیئرمین دے حمید خان تراغ ناستے زمنگ سرا زمنگ عمر شیر ظاہر دے کنگ رگلے شیر عبداللہ ڈاکٹر صاحب روڈ دے آگا پہ اٹلی کی دے داغا شان زمنگ سمر گری بسود عرب کی دی رومان چکم وسلو شیوی دی ما خو جسنگ نظر ور پدی رات لو کے نو بس هغه سکرین ما د داسې راغی چې اقوا واړه ما د بیا په سکول کې ولاړ دي او ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله اوس خو جو په خپلو خپو ولاړ دي خو ما د هغه خپل زوړ یاداشت را تازه کړل بیا نو بس الله پاک ته دې را ژوند ورکړي او چې څوک په صد دا کې الله دې پکې برکتونه او خیرونه واچي د دې په زندګۍ کې او د ویلو خو یاره ستاسو په مخ کې خو زه څه نشم ویلی ولې خو بهرحال بیا هم د دې ټولو شکریا دا د کام چې رالی دا غونډه جوړه کړه د ژوند بروسه شته نه او دا دی زما پکې نور ما کچ کچ له گنج را روان دي د خیر عمران دی نور محمد دی او جو دا واړو واړو جی دا ټول ما د جو کچ کچ اخکاری ما د خپل ځواني را یاد غو دوباره وکړم بسم الله الرحمن الرحیم زمنګ چې کم مرګری بار دی ګولوس بھائی لای والی سیب راغله دا ایرپن بھائی په دوبه کې دی نور هغه زوی راغله دی اده ما هم خلاړل زمنګ بل مرګری چې پیټلی کې دی لا کینګ راغله دی شیر ظاهر خان دی نوم دی لاغین علاوه کبیر بھائی دی په ملیشیا کې دی انام بھائی دی په کراچي کې دی مونږ دی ټول مسکاو انورداد بھائی دی نور باچا دی ثنا الله دی او هغه زمنګ سره تعاون هم کړی دی او لکه ډیر زیات دی پروگرام مسکاو ان شاء الله تعالی مونږ بل مخه ګور چې هغه دلته بل پروگرام کیږي بیا جی د پلار د مرګرو سره ولاړی دغه شان بنډارونه راټول شي پوه شوې او څومره چې کل نه مسافر دي بده بنډار کې نشته نو هغه ته دا پیغام ورکم چې الله دې خپل وطن ثواب وکړي چې دغه شان بنډارونه خوندونه والي ډېر وخت چې دی هغه خو واپس نه راځي خو چې دا هم مرګري او شي نو بیا هم چې دغه کوم ته دومره غدغه کیږي چې راغم وخت نه راځي خو مرګري مونږ یو دي شو زه ډېر زیات خوشاله یم ځکه سمرګري وسوم بده کې نشته بار ملکونه کې مسافرو کې دي
او پدی جا کم چې موجوده مرګری دی پدی کم باندې چې سرکاري او دو باندې دی باندې چې مسافر دی غرا غلی دی دا مونږ یو ځې شنو دا غ وخت چې دا لکا مونږ نشو یې راولې ان نن چې مونږ کې یو ځې شون چې زران نه وته منو اغه ذهن زما ډایرک 2000 تلړ ملګری چوناو چې دی د حمل ګرو چوناو بیا وې دار جنازي دویم رمبه سب چې ځان په خپل متحب کول دي نو حق لک ته انتخاب وکړو نو د ځان په جنازه کې راخوي خلکو انتخاب وکړو باقی چې دی ان شاء الله دا دغه برقراری او وسمل چې کوم برګری محل راشن مونږ ته بالکل ډیر چې سمره خدمت راځي مونږه کاو 2000 د دې ملګرو د بیچ هغه استادان ولاړ دي چې را هغوی دی په لاسو کې لوکړي دي او د دې د لاسونو وتی دي او نن سبا انجینران دي ډاکټران دي د زندګۍ په مختلفو شوبو کې هغه خپل خدمات ورکي او ساسه ورته شان او صحافیان دي ډیر زړه مننه او دا اعزاز ماتو مسیل دي چیرې زر دي استادانو شاګرد ما استاد سب ویل غواړي چیرې د سټوډنټان د 2000 بیج راجه مشوي دي او دومره خپل رونق رخ کړی دي دا د 2000 بیج شاګردان زمونږ سټاف ممبرز دي او مونږ ته چې کوم دلته ژوندګي نصیب شول چې مونږ په خپل ژوندګي کې 24 سال بعد دوی چې کوم دلته هانس ته بنسته چې کوم دی ولیدل او دوی چې کوم دنه ژوندګي مختلف پیړ چې دی پاغه کې خپل سرویسز کوم نه معاشره ته فراهم کوي څوک چې کوم دی وکیلان دي څوک صحافیان دي څوک ډاکټران دي او استادان خو به الحمدلله دې شي مونږ ته کوم دی خوشالي مې شو مونږ چې کوم دی ژوندګي محسوس کړم تر تازګي محسوس کړم الله پاک دې کامیاب ساتي الله دې خوشاله ساتي دوی به څنګه دلته کا او چې موږ ته دوی د خوشحالي بار بار نصیب شي شو الحمدلله خدای خپل بچی دې کامل صالح لوي کې چې ماشه ته خدمت پر هم کې تاسو درته دوی چې ډیر زیات وخت شو 24 سال زندگی تیر شو سو یې چې و سازان ټول موجود دي او ریټایرمنت هغه څه دې کو نه هغه څنګه دو 2000 کې په ګورنمنت های سکول جوړ کې سمر استادانو په هغه کې اکثریت ریټایر شوی دي په هغه کې څنګه دلته کا من سره اوس نمونه چې د ځخل منو په کمیسار محمد کریم مولای سی بو صابر الله اوس سی بو رحمان الله اوس سی بو ګل شاد اوس سی بو او دا چې کوم دی لکه دا دی په کریټایر شو زم په کریټایر شو ما متر الله اوس سی په کوم کریټایر شو بخشید بادشاہ په کوم کریټایر شو من کریټایر شو یو من کریټایر شو او دا هغه وخت په کې کوم دی ما ورګي کې زمنګ سره مقرب خان سی بو یا ولی اوس سی چې دی اغلا اغان چې کوم دی لکه ولی سی کوم دی ولی شیر ولی اوس سی چې کوم دی هغه ریټایر شو دی مقرب خان اوس سی لا په سرویس باندې دی ډېر خوشاله مقدس دغه تقریبات خډیر کېږي خدا سے تو خوشحالی تقریب لا تروس پوری نے شوے کہ استادان او شاگردان دیو بے سردا غو ملاقات نہ وشو او دا غو سره د خپل استادانو سره ډیر په مینا محبت باندې می الحمدللہ چې دا غو هغه شاگردان په مختلف او دو باندې هغه د صحابیت په شکل کې هغه د استادې په شکل په هر فیلډ کې هغه چې الله تعالی لګولې او د قوم خدمت دی الله تعالی اخري موږ ټول لا جمع کړو موږ ته بخانی یا دونه چیرې په مخ کې کړو چې دی واړو او موږ شاګردانو موږ استادانو او پاغه وخت موږ ترایات کو خپل خسته بسته وخت چې هغه موږ ترایات کو نو موږ به دا واکو چې الله تعالی دې کامیاب او کامران کی تاسو مالکان یا شاګردان ته تخکاری او خپل کولیک سو ګورم یو غټ جذبینه کار دین راجم کړو او 24 سال بعدن بیا هغه ماشوم والے خپل ژوند دی کو دغه استادین ژوند دی کړه ډیر خوشاله خبر ده موږ تاسو دعاګانې کو چې کوڅه صحافت کی دي کوڅه بل فیلډ کی دي نو هغه د قوم خدمت کی یا پاکی خدمت کی زموږ می صدا او ان شاء الله موږ به ټول عمر دعاګانې کو الله دې دیم کامیاب کی او الله دې راتلون کې ژوند دی خاصه کی خپل شاګردان می ولید او یو خو دې موږ به ته کم نصیحت کو چې تاسو بزان کی په دې تمادی پیدا کوي بزان کې دا ګټس پیدا کوي چې تاسو د معاشري خاطرات جوړ شي نو زه چې کم شاګردان وینم چې څوک وکیلان دي څوک ډاکټران دي څوک صحافیان دي تاسو بشان نو زه ډیر انتهایی خوشاله شوم نن چې موږ لیم دې یو موقع راکړه ما د خپل شاګردان په دې حالت کې ولید چې هغه د معاشري کار امد کسان دي نو زه په دې باندې انتهایی خوشاله یم او دې نصیب زمان دي سب درد دي عملدار دي دې کسانو ډیر مهنت وکړو یو ګروپ جوړ کو چې موږ ټول مسافر بکې ایډ کړو او بیا دا پروګرام جوړ کو او په دې کې ځینې مرګري داسې دي چې کم سے کم زې 20 سال بعد یې نما ای زمانو محمد صدیق ته مسکت عمان کې ما او بس نن ډیر زیات خوشاله یو زه د عملداد صاحب او نصیب زمان صاحب صفدر صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې دا ګروپ جوړ کا مونږه سلیر ښکاله بعد یو ځای کړو رسول غنی نوم دی او مونږ دا مرګري یو ځای شو ډیر داسې خبر دوه د خوشحالي خبر ادا چې لکه لوی اختر چې پسړی مانی راشد مخکي شل پنځیش کال بعد سړی یو ځای کیږي او هغه هغه لنګوټیا یاران چې هغه د بالکل د خبرې د یو بل ناړو سپړد نه سمې سو او نن بنتهای خوشحالي یو ماشاءالله یو خو زمونږ الحمدلله استادان ټول لاغلی دي مرشات را دي خپل کسان دي داسې محسوسي کو داسې محسوسه او چې مونږه ناکاموال
لسموال لکم روټی کړي دا پیورل پارٹی دا هغه موضوع سو او نن به انتهائی خوشحالی زین زمنګ داسې مرګری چې هغه په پردیس کې دي نور باچا دي یا انورداد دي یا د غودی نور کسانو نو هغه مسکو او د کسان په کې مړ دي زمنګ نیاز دي هغه ته په کوم دعا کو په زمان ته الله دې هغه بخي او دا استادان چینو او د خپل مرګری نو به انتهائی خوشحالی او دا یو غټ ارمانو چې مونږ کې دي تلار شو وطن تلار شو او دا ملګری ټول یو ځای شو او دا استادان صاحبان ټول غونکو داسې یو پروګرام وکړو دې ته ډېر زیات هغه ارمان نن پوره هغه ارمان مې نن پوره شو بالکل صبدر دی او نصیب زمان دی او عملداد استاد صاحب دی دا یو دوره فورونه پروګرام رخ کړی دی څه محسوسې هغه ټول ملګری رالو دلته کې او د یو بل سره هغه پخوانی ګپونه ولګول ډېر خوشاله شو ارشاد نه ولاړ دی او ارشاد نه ډیر زیات په مینه باندې راغلی دی او چې څنګه د ګیډ نه را دن نه شو نو چغې کړي ما ته هغه ماشومان میلاو شو کوم چې 15 کاله مخکې مالی دریو څه ویل غواړی د ارشاد نه د هغې مینې په والا باندې سلطان بنری ډیر مننه ډیر ښه کوېسچن دی وکړو ارشاد نه زموږ سره ولاړ دی دا هغه کدار دا کړی چې زموږ به خالي پیریډونه دی به کلاس ته راغی او وی به چې منیټر را ودرې کپی او یو کس ته ویچ پاتې سبق وایا چې کم کس شور کې منیټر دی ته ول نوم لیکا او هغه پیریډ به زموږ آسی نه بوتلو مطلب دا په سکول کې یو چوکیدار دا پوسټ یو خدای به استاد کدار دا کړی دی یا خالی پیریډ به زموږ آسی نه بوتلو د دې خدمات ته موږ ډیر خراج تحسین پېښ کو او سلام مت کو د مشال نه خدمات ته تاسو خبره دا چې اهلیت صاحب دی په امر سره او داسې ډېر خلک تیر شوی دی په دې سکول کې زما دا ورونه دا ټول دادی ناست یم سب ساتې خود په خپله په سن 59 کې 13-4-59 کې دې سکول ته راغلی وو او په 2000 کې زه ریټایر شوم دا هغه کلاس دی چې زما ته د راوتو د دې یو دغه تاریخ دی د استاد مقام تاسو دی ګروپ د 2000 والا ګروپ الله دې تاسو او تاسو د مور پلار د چاچی ژوندۍ الله دې ډېر عمر له ورکی کمړی الله دې وکړي او تاسو اولادونه د هغې کې الله پاک برکت واچوي او الله دې ونه د دین پوه ورکړي او الله پاک دې ونه دقه شان د استاد حق خو څوک وایي چې بهیي دا د پلار سره برابر دی کنه دا پلار حق زیات دی کنه د استاد حق نو علما په دې دغه کوي چې بهیي د استاد حق سوا دی ځکه چې دې روحاني تربیت کوي ډیر زیات مهرباني مرګرو داو هغه مرګري هغه استادان کم چې شل 15 کاله مخکې د ژوند په یو داسې عمل کې چې زده کړې عملو او په هغه کې یو ځای وو او هغه د ژوند هغه خوندونه هغه ستل نن هغه خوندونه تازه کولو لپاره هغه دا پروګرام را کړی دی او ډیر زیات پرونه پروګرام دی امید لرم چې نور هم د زندګۍ د نورو شوبو خلک په دغه شان په دې داسې پروګرامونو باندې خپل خکلا تازه کوي او خپل خکلا برغی او امید لرم چې دغه شان سټوډنټان به د زندګۍ دا خوشحالی په خپل زندگی کې راولي خپل رسول دا مریضه زیات ورغی الله پامان